مسلمانان ورونو الله تعالی اوس دسی وای چې تاسو پردی کوړه بغیر د اجازه نه نسې داخله دی کڅو ورکی هم نوی پردی خوځو تا قتل حرام دی پردی خوځو تا قتل په نظر د شهوت باندې څنګه دی ها حرام دی خلاص سوال قران پاک په دې وکاو د قل للمؤمنین یغضوا من تصویر ته قتل جایز دی نه حرام دی خبره پاتې شو لکه څنګه چې خوځو تا قتل حرام دی ها په نظر شهوت باندې تصویر د خوځو تا قتل هم حرام بس دا څه مخکې دا وسازانو چې څکړي هغه خاص په عذاب اخته سوی دی خو تاسو ته مې درخواست ده چې تاسو مورته ګوري کومره کاکا زوا بسم الله الرحمن الرحیم او کته کمزوري خزو کنه تیریګا ولو کچډیره سیدینا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب زدني علما اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فان لم تجدوا فيها احدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وان قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو ازكى لكم والله بما تعملون عليم محسنين مسلمانان ورونو الله تعالی دې تاسو مونږ ټول ناراضي شي او الله دې پرځي نپلې ټول عبادت په دربار الهی کې قبول منظور وګرځي قران پاک وايي کتا سو کورونو ته نه وزینو اجازه به اخلي د دې مسله واضحه سوله فان لم تجدوا فيها احدا علاوه یو کور ته تاسو نه وزي پر دې کور ده څوک ورکشتنه یا ورکشتہ هغه قابل د جواب او د اجازه نه ده مثلا سړی مالک پرو ته به هوښه ده بغیر د اجازه د به هوښی حالت خو خیر شاین نه وتی سي خو ماشوم ده زه بغیر د اجازه نه پردي کور ته تاسو نه سي داخله درې الله وایي چې دی وچا کور ده او څوک ورکشتنه نو تاغه پردي کور ته نشي داخله درې واوري مسلمانان ورونو الله تعالی اوس د سي وایي چې تاسو پردی کور ته بغیر د اجازه نه نسې داخله دی کڅوک ورکی هم نوی نو دا مسله ثابته سوله چې دا اجازه فقط د دې لپاره نه ده چې سړی عورت نه ځان ساتي یا د بل عورت او پرده ساتي د اجازه باخلی نو دا اجازه لکه څنګه چې د حفاظت د عورت لپاره ده چې د چا په عورت باندې تخ کار نه سي دقه سي پردي مال د حفاظت لپاره هم اجازه ضروري سو ولا خصو کور کې شته نه خو مال پروت په کور کې سامانونه دي تر نشي داخله درې ما تاسو ته ویلو چې دلته الله تعالی اسباب د دفع د زنا او د تهمتولو کوي چې په کوم شي کې تهمت مسلمان ته الله وقار بنه کوي اوس یو کور کې څوک نشته د ته تعالی ماته یا دروازه ور خلاصې بغیر د اجازه ته ورزي تا باندې خلک ګمان کوي چې دا غل ده د غلا ګمان در باندې کوي تهمت در باندې لګي او اتقو می موازی ته هم من ته د شر نه حکم داد چې د تهمه زین نه بزان ساتو خو نو الله دا ویلې کتا سو کورونه کې څوک نه وی چې اجازه تواخلی نو بیا ما داخليږي خو په ان لم تجدوا فيها احد کڅوک نه په دې کور کې چې تاسو اجازه تو کې فلا تدخلوها د کورونه ته داخليږي بغیر د اجازه نه حتا يؤذن لكم تر دې پورې چې تاسو اجازه وکړل شي په دخول سره اجازت ہوتا اس معلوم دی ہر عرف عادت پخپل اجازت تا چترنگ اجازت اخلی کور تا دور تک کئی پا دی مسئلہ خوازی حسول خودی جی کلک پاتی که دل غوارم بغیر دی اجازت دی اس کور تا دی سڑی نسی داخل دی اگر که خزم کی نشتا دا چی دی عورت لحاظی و کودی پردی خودی تهمت دی وجه نامون نسو داخل دی من خودس اسباب ذکر کی قرآن چی غی که انسان متهم نسی ولی غلا تهمت در باندی رازی یو بل تصرف په ملک الغير بغیر اذن غیر حرام ده پردی کور ته داخله دل بغیر اجازه نه دا مملوک دی بل چا ده نفس داخله دی هم نسی ها د مسلې ته تاسو ځین لکه برته برابر کی قران نه دا ثابت تاسو چې پردی کور ته بغیر اجازه داخله دی نسی نو تر نه نیولای خو په طریقه ولا سره نشي چې پردی کورونه نسی او پردی ځمکې نسی ها بغیر اجازه نه داخله دی نسی پردی کور ته یا د پردی مسلمان کور نیول په غصب سره یا ځمکه نیول دا حرام ده
کوم سړی چې پردی کور ته بغیر د اجازت نه داخليږي غصبن په زور سره که مملوک یې وګرځي او که په زور یې نیولی مونځ پکې کېږي خو مونځ ثواب نه لري. انشاءالله ما په ټول لهجه معلوم سو ته مونځ کېږي ورکې مسقط ته قضا موږ ورته وایي قضا ساقطه ده خو مرتبالعلی د ثواب نه ده مونځ کې ثواب نشته. په هغه خلکو باندې افسوس ده چې خپلو مشرانو یې پردۍ حکومتي ځمکې رانیولي دي کورونه یې بچیانو ته جوړ کړي دي دی به مړ وي بچیان به یې منځونه کوي ثواب به پکې نه وي د قیامته پورې دوی ته عذابونه رسېږي. خو دا د پلارانو خیرخواهي وه د بچیانو سره او د بچیانو خیرخواهي ده د پلارانو سره. خو دومره وړه خبره مې بس نور زیاتې بیان نه کړم. اوس کور کې څوک نشته ده اجازت واخلي کور کې اور لګېدلی ده سیلاب پرې راغی سخت بیمار ده په دې ټولو صورتونو کې چې ضرورت وي بغیر د اجازت نه سړی داخلېدی شي مسلمان خلاص شول. یا په موجوده دور کې یو کور کې د نظام شرعي په خلاف باندې یو دسیسه او پروګرام جوړېږي سړی حکومت کولی شي بغیر د اجازت نه چپف واچي دا کولی شي. ښه انشاءالله دې مسله دام واضحه شوله چې بغیر د اجازت نه سړی نه شي داخلېدلی خو یو سړی ده هغه فشار جګ شوی ده غورځېدلی ده څنګ کې کور کې څوک نشته ده ګاونډی بغیر د اجازت داخلېدی شي دا بیمار د کور ډاکټر ته ویسي اور کې لګېدلی بغیر د اجازت نه داخلېدلی شي. دا د قرآن پاک تر دې ځای پورې دا مسله شو. الله وایي چې تاسو ته کله اجازت د چا نه اخلئ نو هر سړی خو به تا ته اجازت نه درکوي. یو سړی ته ته ورځي اجازت کور ته اخلي کار دې ورسره ده خو هغه دومره مصروفیات لري په یو بله پریشانۍ باندې ګرفتار ده تا ته کوي له مسلمانه چې ته لاړ شه بیا په کور مه کینه دروازې باندې. ښه تا څومره ښه شریعت ده د قرآن. الله وایي که یو سړی ته تانه اجازت ته نه غوښته د کور نه هغه سړی مصروف ده مشکل لري پریشانی لري کور کې بیمار لري بس هغه په خپلې پریشانۍ ده تا ته ویلې چې مولوی صاحب محترم ته اوس لاړ شه خو چې اچې ته اوس ته اوس لاړ شه دې نه بعد تا ته دا نه دي مناسب چې په دروازه کې ورته کینې. دوه وجهې یو خدا د مروت نه خلاف ته د غیرت نه خلاف ته ښه عادت نه خلاف ته مروت وایي دته عادت یې جاریه بین الناس هغه عادت چې جاری وي د خلکو منځ کې دې ته مروت وایي غیرت ترجمه یې کوئ ولعرف عادت کې د موږ تاسو د کورو په دروازې کې کېناستل ښه کار نه ده کنه. بل دا خبره چې ته په دې کور کې پردي ناست یې د څنګ کې دلته به دا زنانه راوځي چې کوم مشکلات دي ایاکم طرقات مونږ ته رسول الله ویلي چې تاسو په لارو کې مه کینئ د لارې خپل حقوق دي څوک چې په لاره کینی که محاصل په لارو کې کینی په سړک باندې د لارې خپل حقوق دي بغیر د حقوقه په لاره کې ناروا ده کېناستل. ښه ولې دلته کې یو زنانه بیماره ځي ته هر هر خان دي ډېر کله ته زه ګورمه چې سړی پې تېرېږي یا دا محافظین دا ډېر ښه خلک دي چې دا کوم په سړکونو ولاړ دي خو دا هغه غږوي دا نعتونه غږوي ایمان نه ده خوښه چې دا نعتونه غږوي دا د لارې حق نه ده. ته چې په لاره باندې ولاړې کامل د مسلمانانو حفاظت مسلمانه لاره غلطې دا به ورته کوې دا د پیغمبر خبرې چې کومه چې لاره تېنه غلطې لاره به ورته کوې که یو سړی نه موټر نه چې وغورځېد هغه به ورسره همکاري وکړي ورسره جیګ به یې کړي که موټر ور خراب شو ورسره جوړ به یې کړي دا نه ده چې ته اوس په والله سړک کې ولاړې او بیا نعتونه ورته وایي نعتونه غږوي نه محاصل ته دا د لارې حق ده نه طالب ته نه مجاهد ته چې دی په لاره کې یو نعتونه غږوي ولې ته به دلته نعت غږوي یو سړی راځي مړی در باندې راوړي بیا څرنګه کوې نو دا خو مناسب نه ده ځکه ته خو په لاره ولاړې لاره د مسلمانانو یو عظیم رهنمایي ده د ټولو حق ده د مسلمانانو هر مسلمان ته پکې حق ورکول پکار دي نو په لاره کې ناستل دا نه دي جایزه خبر مې دې پورې کوله چې یو به دا سړی د مروت نه خلاف ده چې دی په کور کېني چې درته وویلې چې ځه او بل دا لاره ده لاره کې څنګه کېني نه ته داسې کوې چا درولی په پیرهدارۍ باندې نه چا درته ویلې چې دې کوڅې کې څوک راغله لاره ورښیې ښه ته چېشته ناستې دلته نو قرآن وایي و ان قیل لکم ارجعوا که تاسو ته وویل شو چې وپس لاړ شه فرجعوا وپس و اسقا لکم دا ډیره تاسو د پاره پاکیزګي او پاک دمنی ده د الحاق او د مبالغې نه په دخول چې زه خامخا داخلېږم وسه خو درته ویلې چې نسته د درې کرته اجازه ته واخیستل نور ځه درې کرته چې سړی اجازت واخلي اجازت مې نه ونه سو خپله به ځي. ښه
دریم قرات نه خو اجازه نشته ده په دې باندې بل داد احادیث لرم خدای ته دا ترجمه ټوله پات کیږي چې په دې وړو خبرو ځان مسؤول کو والله بما تعملون علی الله په هغه عملونه چې تاسو یې کوي خبردار ده چې تاسو کوم استیزان اجازه غواړي او کني غواړي په دې ټوله باندې الله تبارک وتعالى خبردار ده دا آیتونه چې نازل سو سیدنا ابوبکر صدیق رسول الله تراغه د لاندنی آیتونه نشانه زود دغه ده رسول الله ته ویلی رسول الله مونږ ته تجارت پیشه خلق یو مدینې نه شام ته مدینې نه مکې ته مکې نه شام یمن ته زو تجارت لپاره لار کې دکانونه دي ګودامونه دي هلته مونږ شپې ورځې کو څوک اوسیږي نه هلته به مو اجازت غواړو کوم د ګودام مالک چې به مونږ ټلیفونونه کوو هم چې ته راسه مونږ ته اجازت راکړه دا موکو یا لکه موجوده دور کې مونږ تاسو د بازار حکم ده یو سرای ورته وای مارکیټ ورته وای دا دی یو سړی ده نو سبای کې تور اغللې اوس باندې مالک ته ټلیفون کوو هغه ته بکه ټلیفون به وکړي کی ها چې مالک دی کو دی لوی تعمیر ورته وای دی دی لوی مارکیټ می دی به تا ټلیفون د خور غریب جګی په دی وخت کې ها نه نه بغیر د اجازه نه داخله دی سي مارکیټ ته بغیر د اجازه نه داخله دی سي دکان ته بغیر د اجازه نه داخله دی سي ول اجازه سوې ده دکان خلاص کړی دی لپاره چې خلک راځي مارکیټ خلاص کړی دی چې دی لپاره چې راځي سی ها نو هغه ته بغیر د اجازه نه سړی داخله دی سي مارکیټ ته ها مارکیټ ته چې داخلي کې سلام ماچو بازار کې حال وته چاته به سلام ماچي ها خو چې دکان ته داخلي کې به سلام واچو ها مارکیټ ته سلام ماچو ټول بازار ته خو چې دکان ته داخلي دی الته کې سړی معلوم دی بیا سلام اچولای سي او بازار کې چې زینو چې د سلامونه کې هم دا کار وکړو بیا خپل کار سنه هم دا خلکو ته سلامونه چې سړی ته لیونه یو خلک وایي لیس علیکم جناح الله وینا صفتا سو ګنا ان تدخلوا بیوتا چې داخل سي تاسو کورونه لره غیر مسکونه تین چې هغه کې خلق اوسي ګنا فیها متاع لکم په دې کورونه کې تاسو اگر که سامانونه وي ګودامونه دي سامانونه دي مارکیټ ټول سامانونه ډکته په غیر اجازه نه داخله دی سي او سلام هم کې نشته ده والله یعلم ما تبدون الا وی تا ته ما بغیر اجازه مارکیټ ته داخله دل جایز کړل اجازه مې د چانه در باندې پرس نه کړ خو په باطن د زنه پویګم الا نه باطن باندې د زنه پویګم چې ته چی شي پر داخل شوی نو چې سره مارکیټ ته داخلي کې سودا د پر داخل شوی ما نه وې زنه در باندې پویګم کله غلا د پر ها داخل شوی هم زنه در باندې پویګم تاسو ته اجازه درک والله یعلم ما تبدون چې کوم تاسو ښکار کوي په دې عالم ده وما تكتمون چکم پټوي چې تاسو دا بازارونو یاد سي محلونو ته یا لکه نن سبا موجوده دور کې دلته هم اجازه ضروری ده لکه پیسو دي پر راچی ورته چې دا ناس دي پر خلک کینی پارکونو ته پارکونو کې هم پیسو دي پر اجازه تخلي خو که پارک یو حکومتي پارک کې پیسې نه کې اخیستل کې بغیر اجازه تسړي داخله دي سي اما دا د عوامو خواص خلکو چې کوم جوړ کړی دي دغلته خو کته شریعت ورته وای کنه ورته ولا اجازه واخلي وري ها پیسې درنخلي نو الله عالم د پدې باندې ما ته بدون او ما تکتمون تر دې پورې ګورا اسباب د تهمت مونږ ذکر کوو خو محصلین ورونو د قران یو عجیب کتاب د خو چدا ده چې سړی په یو آیات کې یو جمله پاتې کېده بیا کار کوي خو اوس الله تعالی وایي چې تاسو مسلمانانو معاشره چې خرابېږي کنه تهمت در باندې لګيږي معاشره مو خرابېږي یو بل کار هم کوي بل کار دا ده الله تعالی وای و مسلمانانو مونږ ټول مسلمانان یو کنه یو و تاسو سترګې بند یو کوزی کوي پر دوی خزو ته محارم ته وګوري خزو ته الله ویری و تاسو سترګې بند کی ښا یو دا ټکی کوي په دې پوی کوم دویم نمبر کې دا چې تاسو خپل حفاظت خپل پر دو د خپل پر جونو د خپل حفاظت د عورتونو وکړي ان شاء الله ما په دې ټکو پېږي دا دوه ټکي زه په دې وټ کې کې اوس پاتې سم نن الله مسلمان تاسو ویل چې چون کې پایشي باندې تهمت دي سنا ولا کېد الله اوس هغه اسباب ذکر کړي چې مسلمان پاک دمن مسلمان ته سبب د تهمت ګرځي یو د اسباب د تهمت دي سنا نه دادا چې سړی پر دوی زنانه او ته ګوري پر دوی تر تر زنانه او ته چې ګوري عادتا مشکلات پیدا کی کنه پیدا کی سړی ته ویل چې الله کولې د پر دوی زنانه او ته ګوري پر دوی زنانه او ته کتل دوار خلری یو د شریعت ته یو د عرف ده په عرف عادت کې څوک تا نه پریدي چې ته د چا خځه ته ګوري چا لور ته ګوري
دی شریعت لنیگانم قرآن و حدیث پا دی بانده گواه دی چه مسلمان پاک دمانی مسلمان تا منو گوری قول ویا رسول اللہ دام دی اسباب و دی اغا اسباب دی چه منع دی تهمت پاکی رازی قول ویا للمؤمنین من طول مسلمانانیو اللہ وی رسول اللہ تا چه دی مؤمنانو تووی دی فهمتون محسیرین و استازانو تووی یا غد دو بندی که دا امر دا لام حضب سوی دلی یا غد دو بندی دی که کوزی دی که من ابصارهم دی بازو سترگ و خپلو نا سترگی دی بندی که ندی گوری دی چش ندی بندی که اما لا یحمل نظر الیه دی غش ندی بندی که چی دتا ورتا قتل جایز نوی بل تکی داو که و یحفظو فروجهم حفاظت تیو که دی پرجونو بیتا پا دی مسئله را گرزم واوری محسنینو علماء و تم دور قرآن که چه کل تکا دی حفاظت فرج راسی کنا مرات نزناوی یعنی ازنا مکو والحافظون لی فروجون چلاوی ازنا مکو دغه جه که سورت نور که چکم یحفظ و فروج هم را غلی دامانا چه عورتو نپد که حفاظت خبر پرجونو که دامانا سطر عورتو که زنان دل مراد خواه زانو نپد که خواه پدیمیم پوی کم ذالک دا پتوالی دی عورتونو او دا نکتل خزو تا از کالکم دا تازی پر دیر پاک دمانی دا ان الله خبیرون الله خبردار دا بی ما یسنعون چی کم خلق که دی خیر و دی شر نفدی بانی پویی گی پا دا غیو تکی کلک پاتی که دل غوارا الله ویلی قل للمؤمنین دی خزو برخ سبار روانه دا انشاءاللہ دی مؤمنانو متعال خبرکو مؤمنانو تا الله ویلی چی سترگی با بندی که دی محارمونا یعنی هر حق جینا چی نظر ور تا جایز نوی نو ما تا نمو غوک سی پردوی خوزو تا قتل حرام دی پردوی خوزو تا قتل پا نظر دی شوات بانده چنگ دی ها حرام دی خلاص سوال قرآن پاک با دیو گوا دا قل للمؤمنین غدو من ابصارهم اوس پردوی خوزو تا قتل خو حرام سو پا اول زل هم یو سرای دا محاصل دا روان دا پا لارکی خوز پا نظر یو نظر پی ولا گیده خیر دا علی تا رسول اللہ وی ویو علی یو نظر دی چه خزی توکو دویم نظر بیا مبسی تابی که مور تا گورا پا این لکل اولا و لیس لکل آخرا اول نظر اللہ مابکی زکا بغیر دی قصد و دی ارادی ندا دویم نظر بنا که چه وری نظر پا خزی ورگی بیا مبسی گورا خواه زما پا خبر کو انشاءاللہ پوسی ولی زکا دیکی تهمت دی زنا رازی دیکی تهمت رازی او تاسو طول پی پیگی چه اکتیاب که تهمت رازی وس الله تبارک و تعالی ویلی چې تاسو پر دوی خزو ته مګور خزې ته ټولې خزې ته باندې ګورم که باز آزاد تا راځي د سی بوکو زه یو سړی مخ ته کتل سي ته تاسو د اسلام معلومه ده چې خزې کې درې شی عورت نه دي مخ لاسونه او پښې لاسونه تر کفینو پورې مخ چې څومره بشره کار کیږي او قدمین پښې بس خلاصه خبره او په پوی کومه کدونه ورته ګوري ورته کتای سي خو واوري ورونو ګوره دا ټول په قها په دې لګیا دي چې درې جای د ښځې عورت نه د مخ لاسونه ها کې خو که چېرته فتنه پیدا کیږي او شهوت پیدا کیږي مخ ته کتل حرام دي د پردۍ ښځې یو قاضي بیا کتلی سي یو شاهد چې کله ګواهي په محکمه کې کوي که نه په ښځه باندې څوک ګواهي پې کوي هغه به ورته ګوري یو قاضي ډاکټر خو اسې ضرورت خو از ضرورت توبیح المعذورات مسله ده نو مخ په موجوده دور کې تاسو د مفتي شفیع صاحب کتاب وګورئ معرف القرآن هغه وایي چې څومره فتنه په مخ کې ده په موجوده دور کې په نورو اعضاو دې ښځې کې نشته فتنه ټوله د مخ نه پیدا کیږي نو مخ هم په موجوده دور کې عورت ته ښه چې مخه هم عورت ته ولې یو ښه حدیث د رسول الله ده رسول الله صلی الله علیه وسلم وای چې کله ښځه له کور نه بهر وزي استشرف فانها او رسول الله ښځه عورت ته چې کور نه وزي استشرفها شیطان دغه ته استشراف وایي موږ تاسو پښتو کې چې داسې وکړو که نه نظر مو دقیق کیږي تیزیږي که نه ته کیږي شیطان غریب دې ښځې پسې داسې ګوري ښه چې دا به کومې خوا لاړ شي چې یو څوک ورپسې پیدا کړم ښه نو د دې حدیث نه دا معلومیږي چې ټول ښځه ټول عورت ده مخ هم عورت ده او فتنه په موجوده دور کې د ښځې نه ده مخ نه پیدا کیږي په کار د مخ هم پټ کی دومره چې لاره پې کتلی سي بس دومره کفایت کولی سي تاسو په ذهنونو کې یاد د کمزور ذهنونو والا وایي چې یاره دا مولیان ډېر تنګي کوي
والله لازم دا ما خبره نه ده دا د رسول الله او د الله خبره تاسو نیکو دار غلی چې دومره تنګی کوم ولا که خوان کېده که دا تی چې کېښه نه کده چې کړې ده دا خو زمون ښځې الله په نس باندې ټولې بادشاهګانې دي بادشاهي ملکه ورته وایي بادشاه ده بادشاه بادشاه چې وځي هغه ډېر په وقار باندې وځي داسې ښځې خو زموږ نه دي لکه د کافرانو چې د حیواناتو مثال لري چې په هر چو کې دا ناستی دا خو بادشاهګۍ دي بادشاهانو سره چې میلاویږي هغه به په ډېر وقار میلاویږي او هر شی به مستور او محفوظ وي او بیا په ډېر عزت او په وقار کې به وځي واوري ما تاسو مخکې مې ویلې چې د مسلمانانو ښځې د یو بادشاه حیثیت لري الله ته هغه به هر چا سره میلاویږي نه بادشاهان هر چا سره نه میلاویږي او واوري ما تاسو ته وویلې بله ورځ چې یو چکلیټ هم چې د خپل پوخ نه وباسي دوه درې لاسو کې چې وګرځېږي که نه یا وغورځېږي بیا هغه چکلیټ هم څوک نه خوري خا د مسلمانانو ښځه خو یو مستوره ښځه ده ای خلکو تاسو سورة رحمان رواړوئ سورة رحمان کې د حورو دپاره ما الله ویلي که نه تاسو د سورة رحمان آخر کې وایي په فی الخیام راغلی که نه په خیمو کې به وي نو جنت کې خیمې څه ضرورت ده چې جنت کې ښځه مستوره وي په دنیا کې به خامخا مستوره وي انهن حبائل الشیطان ښځې د شیطان رسۍ دي چې ووتله که نه شیطان ورپسې ده بیا په موجوده دور کې حالاتو کې نو قرآن پاک موږ تاسو ته ویلي قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم سترګې به بندې کړي د ښځې سبا حکم درته ذکر کوم و حدیث کې راځي زه به د بندوالي د سترګو نه چې سترګې ټیټې کړي رسول الله مبارک حدیث ده کوم سړی چې ښځې ته وګوري او بیا سترګې د الله د رضا دپاره ترنه بندې کړلې الله تبارک وتعالی به یې په زړه کې خوند او خوند خو حلاوت د عبادت پیدا کی خا عبادت کې به نور هم الله خوند ورکړي چې کوم سړی سترګې ترنه رابندې کړي دلته یو ټکی کوم ګوره من ابصارهم ټکی الله ویلی ده من ابصار کې من لپاره د تبعیض ده خا بعضې سترګې بعضې نظرونه قل للمؤمنین یغضوا بندې دي کې یا د ټیټې کې من ابصارهم بعضې نظرونه هرې ښځې ته نه خپلې ښځې ته کتلی شي خور ته کتلی شي مور ته کتلی شي من ابصارهم کې ګوره ټولو ته نه ټولې سترګې نه دي بندې کړې د مؤمنانو بعضې سترګې بعضې محارم پردوی چې چا سره نکاح کېږي هغو ته به کتل حرام زما په خبره باندې پوه شولې قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم پردوی ښځو ته زه چلو تاسو ته هم وویلې چې مخ هم عورت ته چې فتنه پیدا کېږي په دې حکم کې امره دا لکم ده چې تهمت ترنه پیدا کېږي بیا بیا کتلو سره یا شهوت پیدا کېږي امره دا لک ته نشي کتلی ښه دا په دې حکم کې داخل ده دوه لاړې چې دلته قرآن پاک وایي چې یغضوا من ابصارهم خپلې سترګې بندې کړي خو بعضې نظرونه خور مور ته چې ګوري څومره به ګوري ټول بدن ته خپل زوی هم د مور نشي کتلی سوا د دې نه مخ ته یې کتی شي که غوږ یې ښکاره کېږي خیر ده نصف ساق ورته وایي نیمه پونډۍ یا نیم مټ ښکاره کېږي خیر ده د مور سره د خور سره چې نکاح ابدي حرام وي خېټې شاته د مور هم نشي کتلی د خور هم نشي کتلی ورانه ته نشي کتلی د عورات غلیزه دي دې ته نشي کتلی ان شاء الله دې پر سلام باندې پوه شولې پر دوی ښځو کې ضرورت راغی ضرورت په اساس باندې سړی کتلی شي چې څومره ضرورت وي اخوا نشي کتلی چې ضرورت راشي پردی سړی پردی ښځې ته هم کتلی شي چې څومره ضرورت وي الضروریات تبیح المحظورات ناروا هم کله کله له وجې د ضرورت نه روا کېدلی شي ښه سبا به انشاءالله دا خبره وکړم په دې غزو البصر باندې بندوالي د نظر باندې انسان نر مکلف ده ښځه نه ده مکلفه او سبا یې مسله چېړم چې ښځې به موږ ته نه ګوري که څنګه سبا به یې وکړو هغه خو انشاءالله او سړی به نه ګوري ښه ښځو ته به سړی نه ګوري کوم ماشوم چې د عوراتو د ښځو باندې پوهېږي یعنې د ښځو په مسلو پوهېږي هغه هم په کار داده چې د ښځو نه نظرونه بند کړي چې په موجوده دور کې چې دا موږ ته کوم واکسینونه راکړي دي که نه اووه کلن ماشوم چې په کومو خبرو پوهېږي که نه شاید موږ سپینګیري پرې پوه نه شي ښه که دې خبره کړې انشاءالله زه خطا نه یم ښه نو دا هم حکم د دې لري دې سره دې احتیاط وشي
دادم د سنکی قل للمؤمنین یغض من ابصارهم ګور بعضی نظرونه دی کته کی ويحفظ فروجهم اے دلته خبر پات وسه د خزي تصویر ته قتل جایز دی نه حرام دی خبر پات وسه لکه څنګه چې خزو ته قتل حرام دی ها په نظر شهوت باندې تصویر د خزو ته قتل هم حرام دی تاسو به دا ووایئ چې یو حدیث مبارکه وکړئ په حدیثو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت علی ته وایي لا تنظر الى فخز حي ولا ميت وی علی د مړه او د ژوندي ورانه ته مه ګوره مړه ټکه یاد سوی دلته او تصویر خو مړ ده مولا نو چې رسول الله حضرت علی ته وایي چې ورانه ته به نه ګورې وایه نو دقسې تصویر ته یې کتل هم حرام دی نو په موبایلو کې پټوان یا لغړې زنانه حرام قطعي د کتل او واوري کوم سړی چې دا تصویرونه ګوري ناروا د تاسو د تبابت پکې خبرې نه کوم خو نظر ختمیږي نظر کمزوری کیږي واوري د الله تعالی د اعزاو خبره ته کوم یو داسې مشیان دي چې مصنوع دي بنده دي انسانانو جوړ کړی دي یو داسې اعضا دي چې خدای پیدا کړی مخلوق دي الله دي دا سترګې چا پیدا کړی اے دې کې یو ډېر عجیب کمال ده مصنوعات دي انسان په استعمال سره کمزوری کیږي او ختمیږي مخلوقات اشیاء دی رب العالمین په استعمال سره قوی کیږي تاسو زما په خبره پوه شئ دا سترګې الله پیدا کړی دي چې په خج کې استعمالې ناروا پینه ګوري دا تر قیامت پورې خرابېږي نه و چې مشکلات کې پیدا کیږي کنه چې کله ناروا پی ګوري دا زهر دی دا ناروا قتل زهر دی زهر چې سترګې ته واچېم ختمه کله بیا کړی دي او که بدن ته ورغلم زهر ختمه نو کوم سړی چې دا وایي چې زما د نظر برقرار وي ډېر وخت پورې ناروا دی نه ګوري په دې سره خرابېږي بدن آزادې خرابېږي تاسو ما ډېر وخت توجه وکړله یو مصنوعات دی انسان دی مصنوعات دی انسان په استعمال سره کمزوري کیږي مخلوقات دی اعضاء چې الله پیدا کړی دا په استعمال سره قوي کیږي زه ښه مثالونه درکوم ورسې ښه علما وګوري دیندار متدین په سلو کلو کې نظر باقي وي ورسې علما ته ورسې چې په سل کلنۍ کې امی سړی چې کله اویا کلو ناخوا سي ګډې وړې وایي په کور کې خلک ترېنه تنګ سي ښه علما عقل الله نور هم زیاتوي او وګورې عکرمه بن ابي جهل وایي جلیل القدر صحابي ده چا چې علم د قرآن کړی او علم یې کړی هغه لم یسر بهذا الحال ارزل العمر ته الانه رسې چې ګډې وړې وایي یو عالم دې ماته پیش کړي داسې یو څوک چې په اتیا کلنۍ کې ګډې وړې ویلي او زه به په سلګونو داسې عام خلک درته پیش کړم چې په اویا کلنۍ کې ګډې وړې وایي ښه زما په مسله پوه شئ دا د مخلوقات یو مصنوعات دي مصنوعات انساني دا په استعمال سره کمزوري کیږي مخلوقات د اعضا او مخلوقات د الله دا په استعمال سره قوي کیږي اسمان خو په کار ده اوس ټوټې ټوټې وایي زرې زرې خو موږ تاسو سره خو ډېر مشر د اسمان ځمکه خو په کار ده چې تاریخ نه تېره وایي اوس زما په خبره پوهېږي دا خو په کار ده تېر شوي وایي دا نه تېرېږي ښه دا مخلوقات د رب العالمین دي په استعمال سره نه خرابېږي خو چې تې خرابې خرابېږي ښه نو سترګې غلطې مه استعمالوي ناروا پټوان مه پیګورې ښه سترګې به هم خرابې سي نور که ګناه یې او که نه یې سترګې به هم خرابې سي واورئ ولې سترګې بندول الله تبارک وتعالی دومره تېزه پابندي پې ولګوله مسلمان ته وایي چې سترګې مه کوه اقواترین اسباب د زنا هغه سترګې دي ځکه سترګې چې څومره الهام زړه ته ورکوي دومره لاس نشي ورکولی ښه نور اعضا یې نشي ورکولی او په دې باندې به بحث نه کوم ښه ما په خبره پوه شوې څومره چې سترګې الهامات زړه ته ورکوي تعلیمات زړه ته ورکوي لاس یې نشي ورکولی بله عضو یې نشي ورکولی دومره اطمینان او سکون ورته وایه که مشکلات ورته وایي څومره چې سترګې زړه پریشانه کوي انشاءالله پرې پوه شوی نو سترګې الله ځکه ویل قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم سترګې بندې کړئ ښه ویحفظوا فروجهم او خپل فرجونه مستور کوي دلته ما ګوره زنا وانخسته ده یعنی عورتونه پټ کړي د انسان عورت دی نر سړی عورت ناپ نا تر زنګانه پورې زنګون عورت ته زما پښتو باندې ټول پوه شوې زنګون څنګه ده اگر که اختلاف کې ده خو زنګون دې مونږ مذهب باندې عورت ته نو چاته زنګون مخکاره کوي ښه عورت
خیز عورت تا همیشه چی سڑای زنگون کارکی گی پکار دا تعذیر سی لگ زجر رو تا ملاو سی که ورون چوک کارکی نیمانه که وحل پکار دی او که دغا سی نغل گرزی گی دغو بندی کول پکار دی خپل عورت کی یو عورت غلیزه دا خو بارا دری قسمه بار حال دی انسان دی پار دی ناپنا تر دی پول دا عورت ما شاء الله بارک اللہ دا چی ار چالی کری اللہ دی دن رازی سی اے لکا دا من ابسواری ہیں کی تکی ماو ویلی چی من تبعی زیرا غلی دا ہر چا تا قتل چا دی دا ناروان دی کما تا سر خور مور تا قتل جائز دی یو پا کی مخطوبہ هم دا خوا مخطوبہ دیتا ویلکی چی کم خز سڑا گواری ور دی سی و دی گوری خو یو خبر و کم کم حاصل لالی گرم خی کری دی و کوستار لالی گرم خی کری اللہ دی تن رازیم سی مخطوبہ قتل دا کی گی پا صورت او په صفاتو باندې یو معلومه ولدی یو په صورت معلومه ولدی ی دې مسلې بل وضاحت ته وکم بالکل جایز ده چې یو محاصل خپل واده کې هغه جنۍ دی وګوري جنۍ کولای شي چې دی وګوري مخ خپل باب لرو په احادیثو کې باب المخطوبه خدمت النساء حدیث کې په باب مستقل په حدیث کې باب لرو موږ یې لپاره بالکل جایز ده خو واوري ورونو یو صفات دی یو صورت ده ته که وګوري کنه مولا په صورت به ګوري او که یو هوښیار ښځه ورولې ګهغې په صفاتو کتلی شي بیا دا محدثین داسې وایي چې په صفاتو باندې کتل بهتر دي د صورت نه حتی که زه به دا خبره وکړم که یو محاصل یو ښځه ګوري صورتن که شهوت راغی هم خیر را دیسي خو لیکن ودې ګوري ځکه رسول الله داسې وایي چې بیا وروسته پښیمانه نه وي او تاسو منځ کې خپل الفت او محبت پیدا شي دا خو مې ورته جایز کړه خو زموږ تاسو عبادت یو ډېر بهترین رواج ده موږ تاسو زړه ښځه لیږو یا مور لیگو یا یو زړه ښځه تجربه کار ښځه لیگو ته ورسه د پلانې خیر او د پلانې خیر لور وګوره ها نو زړو ته مې درخواست ده چې شکل ته یې مه ګورې ښه ښځې صفاتو ته ګورې د مدار د انسان په صفاتو ده مدار د ښځو په صورت نه ده ان الله لا ينظر الی صورتهم ولا چې ښایسته ښځه دې وکړله اننه اخلاق وګوره چې اخلاق یې څنګه دي ښه ولا دا شکل درنه هیر کړي چې په بده ښځه واوړې ښه بیا به دا وایي چې خدای پاکه یو ډېره توره دې وایي خو چې دا نه وایي نو صفات یې بهتر دي او یو به د خیرخواهي خبره ته وکړم دا د مجرباتو نه ده او علمي انداز ده ای ښځې پلار مه ګورئ ورور یې مه ګورئ ادې یې ګورئ ښه چې ادې څرنګه وي په اعتبار د صفاتو سره بس هغه لور کوئ ګورئ که رنګ ته وکتل پښیمانه به سئ ښه دا داسې یو سودا ده په افغاني معاشره کې بیا خرڅېږي نه د خیرخواهي په نیت مې ځوانانو ته وویلې بس دا څمخ کې دا استادانو چې څه کړي هغه خاص په عذاب اخته شوي دي خو تاسو ته مې درخواست ده چې تاسو یې مور ته ګورئ که مور یې ښه ښځه وه بسم الله الرحمن الرحیم او که ته کمزورې ښځه وه که نه ته تېرېږه ولو که چې ډېره ښایسته وي هم ته نه تېرېږې ښه جناب زه به انشاءالله سبا ویو آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین یا الله په دې مجلس باندې هزار بار رحمتونه عافیتونه نازل کړه الله دې دې مجلس ټول مقاصد شریعه مو سره پوره وګرځي دی فتنو دور دالا جدید اصر فتنو ظالمانو من طول تمام نصیب کی وصل اللہ تعالی خیر خلقی محمد و آلہ و صحبہ اجمعین